امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل بسم الله الرحمن الرحیم د منار اسلامی رادیو قدرمند اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمند زګل احمد توحیدی د محمدی ارشادات د پروګرام په وړاندې کولو ستاسو درانه شوپړ ته حاضر یم. زمونږ درس د مشکات المصابیح څخه د حدیث نمبر دی د تقدیر په باب کې لسم نمبر حدیث. وړومبی د حدیث الفاظ، بیا د حدیث شرح او ترجمه. بسم الله الرحمن الرحیم. وعن ابی هریره رضی الله تعالی عنه قال قلت یا رسول الله انی رجل شاب وأنا أخاف على نفسي العنة ولا أجد ما أتزوج به النساء كأنه يستأذنه في الاختصاء. قال فسكت عني ثم قلت مثل ذلك فسكت عني ثم قلت مثل ذلك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا هريرة جف القلم بما أنت لاق فاقص على ذلك أو ذر. رواه البخاري. د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ څخه روایت دی، فرمای ما ویل اے د الله پیغمبره انی رجل شاب زیو زلمی سړی ما ځوان سړی ما انا خاف علی نفس العنته او د خپل نفس نه ویریږم چې بدکاری طرف ته مایل نشي په بدکاری کې واقع نشم ولا اجد ما اتزوج به النساء خو ما سره دومره وس او طاقت نشته چې یوې ښځې سره واده وکړم کأنه یستأذنه فی الاختصاء گویا چې ابو هريره رضی الله تعالی خپل ځان د خسي کولو د دې اجازه د محمد صلی الله علیه وسلم نه وغوښتلو. قال ابو هريره فرمای فسكت عني نو محمد صلی الله علیه وسلم زمانه چپ شو ثم قلت مثل ذلك به می دا خبر ورته وکړه فسكت عني به زمانه چپ شو ثم قلت مثل ذلك به می دا خبره واپس به وکړه چې کته مال اجازه وکي چې زه ځان خسي کما یعنی شهوانی قوت ځان نه لرې کما. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بی چپ شو بی ویل اے ابا هريره جف القلم بما انت لاق قلم وشوی دی په هغه څه باندې چې ته کوم شي سره مخامخ کیږي. گویا کې چې ستا په قسمت کې تقدیر کې څه لیکلی شوی دی نو هغه چې دی وچوی دی او ته به خامخا چې دی د خپل تقدیر سره مخامخ کیږي اوس ستا له اجازه ده او اختیار دی فاختص علی ذلک او ذر که ته دا کار کې نه اختصاء کې او که پرېدې نه ځان خسي کې او که پرېدې د دواړو اجازه تاته شته. رواه البخاري. رازو تشریح حدیث ته. ابو هريره صاحب یو پاک دامنه پاک نفس او فقیه انسان دی ځان باندې یریږي چې ګناه رانه ونشي او د الله نه یره ورسره ده نو دی وایي زه یریږم په خپل ځان باندې هسې نه چې کومه ګناه کې واقع نشم. العنته په فتحې د عین او نون سره فساد او ګناه او هلاکت او مشقت کې داخلېدو ته وایي او دلته مراد تنه زنا ده چې د هغې په وجه باندې انسان هلاکیږي او هلاکت کې واقع کیږي. نو ابو هريره صاحب دا فرمایي چې ربه بس مال اجازه وکړي چې زه ځان خسي کما کأنه یستأذنه فی الاختصاء دا کأنه یستأذنه فی الاختصاء دا د بعض راویانو کلام دی چې دا خبره ابو هريره ځکه کوي چې ابو هريره ته چې د واده اسباب نه دي برابر نو ځکه دا خبره کوي چې ربه بس یا مال اجازه راکړه چې ځان نامرده کړم دا په دې خاطر باندې چې په زنا کې واقع نشم. او یادس کوم بل علاج راتله وخیه لکه نور حادث کې علاج محمد صلی الله علیه وسلم خودلی دی او داسې اجازه عثمان ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ هم طلب کړی و لکه دا هم په مشکات کې راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل جف القلم وچوی د قلم د لیکلو نه یعنی ستا په ژوند کې چې ته د کومو اعمالو او کارونو سره ملاویږي هغه په تا باندې د مخکې نه لیکلی شوی دی او د هغې فیصله شوې ده او قلم د هغې د لیکلو نه واپس شوی او بند شوی دی او کومه صحیح چې د قلم وه
هغه وچ شوی دا نیوی لیکل نکیږي بلکې هغه پخوانی لیکل دی. بعض علما ویل چې دا کنایه ده د جریان القلم بالمقادیر او دا هغه د امضا او د فراغ نه، یعنی قلم په تقدیر د سیزونو جاری شوی دی او د هغې د لیکلو نه فراغت حاصل شوی دی. امام طیبی رحمه الله وای چې دلته اطلاق د لازم شوی دی په ملزوم باندې، ځکه فراغ مستلزم دی د قلم وچیدلو لرا د سیایی نه، بس قلم مچ شوی دی. فاختصی علی ذلک، دا صیغه د امر ده د باب اختصانه، یعنی ځان خسی کړه یا یې پرېږده. د دې نه معلومه شوه چې تقدیر شته، مطلب دا چې که دا کار کوي او که نه کوي. ای ابو هراره، خو تقدیر به نافذیږي، ځکه ټول کارونه په ازل کې مقرر دي، نو خسی کېدل او نه خسی کېدل دواړه برابر دي. که ځان خسی کې او که نه، څه چې مقرر وي هغه به واقع کېږي. نو په اختصا کې فایده نشته او ځان خسی کولو کې. دلته او چې دي په دې عبارت کې فختصی علی ذلک او ذر، دا د تسویۃ الامرین دپاره دی، بس دواړه برابر دي. که ځان خسی کې او که نه خسی کې، نو تقدیر به ضرور واقع کېږي. حاصل د جواب هغه دا دی چې ستا په تقدیر کې چې څه کېدل لیکلی شوی وي هغه به پوره کېږي. الله عز وجل دې داسې نه کړي او الله رب العالمین دې داسې نه واقع کوي که بل فرض دي او چا دپاره په تقدیر کې په یو بدکاری باندې مبتلا کېدل لیکلی شوی وي، نو دا بدکاری به هغه ته ضرور رسیږي. نو یا ابو هرره، په تقدیر باندې اکتفا وکړه، سل ځان ته چې دی کړاو مشقت اچي او دا وی چیرې زه به ځان خسی کړم ماسې نه چې ګناه رانه ونه شي. ستا په حق کې چې الله څه لیکلی نو هغه به تا ته رسیږي. که ستا په حق کې الله لیکلی چې دا به پاک دامنه وي او دارنګې دا به ګناه نه کوي، نو ستا حفاظت به الله لیکي او لیکلی به چې دا به محفوظ پاتې کیږي، ستا حفاظت به لیکلی شوی. نو که ته ځان نامرده کړي او که نامرده نه کړي، نو دواړو حالت کې به ستا حفاظت کیږي. او که بل فرض الله تعالی لیکلی چې تا نه به دا ګناه کیږي، نو هغه به در نه کیږي ولو که ته ځان خسی کې. د دې نه دا خبره معلومه شوله چې اسباب او تدبیر د تقدیر په مقابله کې د هغې پیش کول او راوړل، او د تقدیر د لیکلو نه چې دا تقدیر لیکلی شوی دی د دې نه بې پروا پاتې کېدو سره او د هغې نه تښتېدل دا جایز نه دی چې انسان بې پروا پاتې شي. یا دا چې انسان چې دی هغه دا وایي چې زه تقدیر به په اسبابو کنې موږ اړولی شو یا پس تدبیر سره. د دې وجه نه مسلمان مؤمن دپاره دا مناسبه او لازمه خبره ده، څنګه چې حدیث کې راځي چې کله یو مصیبت ورته ورسېده دا به نه وایي چېرې که دا کار ما کړی وی دا مصیبت نه رسېده، او که مصیبت تی نه واوښتو نو دا به نه وایي چې دا کمال مې وکړه ځکه دا مصیبت راته ونه رسېده. مؤمن مسلمان باید په تقدیر باندې صحیح عقیده وساتي. راځو په باب تقدیر کې یولسم نمبر حدیث ته. ړومبی د حدیث الفاظ بیا ترجمه او بیا د هغې شرحه. وعن عبدالله ابن عمرو رضی الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن قلوب بني آدم كلها بين إصبعين من أصابع الرحمن كقلب واحد يصرفه كيف يشاء. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. رواه مسلم. ده عبد الله ابن عمرو رضي الله عنهما څخه روایت دی. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایل د ټولو انسانانو زړونه د الله د ګوتو نه د دوو ګوتو منځ کې داسې دي څنګه چې د یو انسان زړه دی، که قلب واحد یصرفه کیف یشاء. او دغه الله عز وجل په دې خپلو ګوتو سره څنګه چې وغواړي زړونه د دې بندګانو اړوي راړوي، کیف یشاء څنګه چې الله عز وجل خوښه وشي هغسې اړوي. وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم بین نبی علیه السلام فرمایل اللهم یا الله مصرف القلوب د زړونو اړون کیا، صرف قلوبنا علی طاعتک، نو زمنګ زړونه واړوا وګرځوا خپل طاعت طرف ته، خپل فرمانبرداري طرف ته. الله بس زمنګ زړونه خپل بندګۍ او اطاعت طرف ته متوجه کا. د حدیث دا مطلب رازو شرح دی حدیث ته. نبی صلی الله علیه وسلم دا خبر او فرمایل چې در ټولو انسانانو زړونه چي دي دا د الله رب العالمین د ګوتو د منځ نه په دو ګوتو کې دي، د ټولو ګوتو د الله عز وجل نه د دو ګوتو په منځ کې چې د ټولو انسانانو زړونه دي. نو دا اسبعین دا د الله د صفاتو نه شو. د الله صفات بیا دوه قسمه دي، هغه چې معنا یې معلومه وي په لغت د عربو کې لیکن حقیقت او کیفیت الله تعالی ته سپارلی شوی وي.
د دې مثال لکه ید لا شو دارنګي اسب غوتی د قشان اصابع او اسبعين دا حدیث کې چیزې کړي او دا قسم ډیر صفات شته دي چې کیفیت الله د سپار لې شوی دی الله عز وجل پاغي کیفیت باندې پويږي بل قسم د الله غ صفات دي چې کیفیت او معنا لغوي دواړه مجهول وي لکه حروف مقطعات د قران خدا الله عز وجل په صفاتو کې تاویل کول دا ناروا عمل دی او ډیر خلک په دې کې واقع دي ځکه دا تحریف دی او په دې سره تعطیل د الله تعالی لازمي د الله د صفاتو تعطیل اللهم مصرف القلوب د دین دا معلومیږي چې قدرت او ملکیت چې دی دا د الله عز وجل دی او د الله قدرت او ملکیت نه معلوم شو هغه دا چې ټول زړونه د الله عز وجل په قبضه کې دي نو انسانان لره په کار دا چې الله طرف ته التجا وکړي الله طرف ته متوجه شي هسې نه چې دا الله زموږ زړونه بل طرف ته واړي نو د الله نه دعا په کار ده چې الله زموږ زړونه بل طاعت طرف ته راواړوه او په خپل اطاعت کې مصرف کا او مونږ په خپل دین کې ولګوا زموږ غوږونه او زموږ سترګې او زموږ لاسونه خو یوه خبره دا چې کله د انسان زړه جوړ وي د انسان زړه برابر وي نو دغه انسان چې دی بې ګناهونه نه کوي الله طرف ته متوجه او د الله عز وجل د رضا کولو کوشش او هڅه کوي او د الله د نافرمانۍ نه ځان ساتي او اشاره ده دې ته چې هر کله نبی صلی الله علیه وسلم طاهر النفس انسان الله عز وجل ته التجا کړی دا التجا کوونکی او نو موږ له خو په طریق اولا سره التجا بکار ده الله طرف ته متوجه کېدل بکار دي او د الله نه غوښتنه پکار ده د الله عز وجل نه یرم پکار ده نو په دې حدیث کې مقصد د امت ته هدایت و چې د الله طرف ته متوجه شي د الله نه دعاګانې وغواړي او د الله عز وجل نه د خیر طلب کوي او خپل الله عز وجل هغه خوشاله کړی نو مناسبت د تقدیر د باب سره هم دا دی چې یو خدا چې انسان دا غي عواقب نه دي معلوم عواقب او بل د انسان جي دي د دې اختیار شي د الله سره دي انسان باید هر وخت د پاره د الله نه دعاګانې وغواړي او د الله سره خپل تعلق جوړ کړي او د الله رب العالمین د نعمتونو شکر او باسي او الله تعالی سپ دعا شي بزن کې عاجزي پیدا کړي او بزن کې طلب د دعا پیدا کړي دعا کوون کې انسان به اوسيږي د الله نه غوښتن کې انسان اوسيږي او مقصد د حدیث هم داو چې الله عز وجل چې متصرف فی قلوب عباده الله به د خپلو بندگانو په زړونو کې تصرف کوونکی دی او د زړه نه بغیر په نورو کې الله عز وجل تصرف کوي کیف یشاء څنګه چې الله خوښ وشي ولا یمنع منها شیء او یو شی هم نشته چې هغه د دې نه منع وکړي ولا یفوته ما اراده الله چې شی اراده کړي هغه څوک فوت کوي هم نشي رازو په باب د تقدیر کې دولسم نمبر حدیث تا رمبه د حدیث الفاظ او به دغه شرحه او ترجمه وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مولود الا يولد على الفطره فابواه يهودانه او ينصرانه او يمجسانه كما تنتج البهيمه بهيمه جمعاء هل تحسون فيها من جدعاء ثم يقول فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم متفق عليه ده ابو هريره رضي الله عنه روایت دے چې رسول الله صلى الله عليه وسلم ارشاد فرمایلو کوم بچی چې پیدا کیږي هغه په فطرت پیدا کیږي یعنی د حق د قبلولو پاغه کې صلاحیت وي استعداد وي حق قبل اولی شی حق قبل اولو کی پاغی کی استون زنوی بیدا حق مورو پلار حق یهودی یا نصرانی جو رکلی فا ابواه یو حویدانی ہی او یو نصرانی ہی او یو مجسانی ہی یہ مجوسی جوڑ کی کما تن تجل بحیمتو بحیمتا جمعا سنگ چی یو چار پایا زناور پورا چار پایا بچے راوڑی هل تحسون فیها من جدعا آیا تاسو پاغی کی محسوسوی سکمی او سکمه پکې بیا مومي نه ثم يقول به نبي صلى الله عليه وسلم دا آیات اولوستلو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم دا الله عز وجل د هغه فطرت موافق دی چې پاغي الله تعالی خلق پیدا کړی دی
د الله عز وجل په خلقت کې تغییر او تبدیل والا سوکر او تغییر او تبدیل کولی شي، او دا محکم او مضبوط دین دی. دا حدیث امام بخاری و مسلم راوړی. تشرید حدیث: ما من مولود الا یولد علی الفطره، نشته یو بچی چې پیدا کیږي مگر هغه چې پیدا کیږي نو په فطرت پیدا کیږي. د فطرت بعض معنی، فطرت په معنی د اسلام او معرفت سره راځي، او دغه معنی په قرآن او سنت کې زیاته مستعملیږي. لکه امام ابن قیم رحمه الله د دې خبرې دعوه کړې ده چې فطرت په دې معنی ډېر استعمال شوی. بل په معنا د قابلیت او استعداد د قبلولو د حق دی، د حق طرف ته قابلیت او د حق د قبلولو استعداد، په دې معنا سره فطرت استعمال شوی. دریم په معنا د مقدمات الاسلام وهي خلوه عما يحثه على الكفر، معنا دا دی چې انسان داسې ذهن خالی وي چې حق کله واوري نو زر قبلوي، د دې په معنا استعمال شوی. څلورم په معنا د عقل سلیم سره استعمال شوی، او فهم مستقیم سره، برابر فهم او سالم عقل. خو دا اوله معنا دلته بیا راجحه ده او ظاهر ښکارېږي، او دویمه معنا هم ظاهر ښکارېږي. بیا سوال دی، نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی هر مولود یعنی بچی چې پیدا کیږي په فطرت اسلامی باندې پیدا کیږي، او بل حدیث کې راځي چې هغه غلام، الغلام الذي قتله الخضر، خضر الاسلام چې کوم ماشوم ووجه نو هغه کافر و مهرزده کافر و. به جواب دا دی چې دا حدیث په منزله د قاعده کلیه دی، او حدیث د غلام مستثنا دی، د دې قاعدې نه وتی دی. خو صحیح جواب دا دی چې د قد طبعه معنا دا نه ده چې پیدایشي کافر و، بلکې پیدا شوی په فطرت باندې و، لیکن هغه بد بد اعمال کول، الله رب العالمین په هغې مهر ووهلو نو مهرزده کافر شو. نو معنا دا شوه چې مهرزده کافر و، نو د دې بیا منافات نشته دی. نسبت وشو پی چې مهر زده کافر و، لیکن مهر ورسته والی شوی د وجه د بد عمل د هغه نه، نو د مور او پلار په وجه باندې دا یا یهودي شي یا نصراني یا مجوسي. هغه دا دی چې پلار او مور یهودي وي نو یهودي ته جوړ شي، یا نصراني نصراني، او که مجوسي وي نو مجوسي ته جوړ شي. او کله کله یو غلط استاد سره د کینولو په وجه باندې چې پلار او مور راپاسیږي، یو بچی یو غلط استاد لکېنی، هغه مبتدع وي، د شرک او بدعات او عقیده لري، هغې باندې عمل کوونکی ایسته بچی هغه قشان جوړ شي. او کله چې بچی د قرآن او د سنت عالم سره کینولی شي نو هغه چې دی د قرآن او سنت والا جوړ شي. نو نبی اسلام دا خبره وکړله، لکه څنګه چې یو ساروی یو زناور هغه چې کله بچی راوړي نو بچی پوره راوړي، هغې کې هیڅ نقصان نه وي، هیڅ کمی پکې نه وي، دغه شان دا بچی هم دغه شیش بهیمتن جمعا، یعنی روغه او ښه چې غوږې پرې کړی شوی نه وي، نو دې ته ویلی کېږي هل تحسون فیها، دا په زمین د تا او کسرې د حاصله د احساس نه ماخوذ دی. لیدل معلومول دې ته ویلی کېږي، جدعا غوږ پرې کړی شوي ته ویلی کېږي. فطرت الله دا د قرآن د آیات نه استشهاد دی، فطرت منصوب دی، فطرت الله په فعل مقدر سره چې الزمو فطرت الله، بدل ته منصوب بنزع الخافز دی، ایک فطرت الله جدعاء، جدعاء غوږ پرې کړی شوي اوخی ته ویلی کېږي چې غوږ یې پرې کړی شوي. نو حاصل د جواب دا شو، لکه څنګه چې اوخه په وخت د پیدایش کې روغه وي وروسته ترې نه خلق غوږ وغیرہ پریکړي، دغه شان ماشوم هم په فطرت باندې پیداوي، بے مور پلار یهودی نصرانی یا مجوسی کړي. دغه دعوت موږ لدا دی چې موږ باید خپل بچی د قرآن او د سنت صحیح درسونه ورته وخی او تعلیم صحیح ورکو، او صحیح استاد لیم کین. او د بلې خوانه چې دی په دې کې تنبیه د دې خبرې دی چې دا هر څوک پیدا کیږي نوړمبه په اسلامي پیدایش باندې پیدا کیږي، د الله د توحید په باره کې، د قرآن او د سنت په منلو په باره کې، د دین د منلو په باره کې، د الله د بندګۍ هغه کې استعداد پوره وي، طاقت او صلاحیت پکې وي، لیکن دا تینا په خارجي دعوتونو سره، په خارجي عوارضو سره چې دی ایسته دغه طاقت سلب شي او په نورو لارو باندې دغه انسان بې روان شي. دې نه معلومیږي چې یوه ټولنه هم د یو کس په ګمراهۍ کې، او یو استاذ د یو کس په ګمراهۍ کې بده اغیزه کولی شي او ستونزه جوړولی شي د یو جاهل او ناپوه او بې فهمه انسان په حق کې. همدا وجه ده چې په ټولنه کې باید یو څه خلک وي دعوت کوونکي الله او رسول طرف ته، چې خلکو ته دا په ګوته کوي چې خلکو ګوره دا حرام دي او دا حلال،
دا جایز دی او دا ناجایز. په دې باندې الله رسول خوشحالیږي او په دغې باندې الله رسول خفه کیږي. دا د الله رسول اطاعت دی او دا د هغه نافرمانی ده. دا د الله حق دی او دا د بنده. او ای خلکو ګوره، د ټولنې نه د دغې خلکو د بدو اعمالو نه موږ متاثره کیږي. د قیامت ورځ را روانه ده، د حساب الله ورسره سخت حساب کوي. او هغه وعده چې تاسو د الله سره کړې وه چې الله ته زموږ رب په عالمې زور کې، نو د هغې وعدې یادونه الله عز وجل موږ و تاسو ته دنیا کې وکړله. نو هغه وعده باید ځان لره یاد کړو او دارنګې د رب بندګي وکړو او د الله حکمونه دا ومنو او د محمد صلی الله علیه وسلم د طریقو هیڅ قسم مخالفت ونکو. نو دنیا به هم زموږ ښایسته شي او آخرت هم. خو مشکل او ستونزه په دې ځای کې موجوده ده چې موږ د عقل نه کار نه اخلو، د فکر نه کار نه اخلو او د غفلت ژوند کوو په دنیا کې. که چېرته زموږ او ستاسې عقلونه سالم وي او یا موږ او تاسې دا خپل عقل صحیح کارولی وي، هېڅ چېرې به موږ د الله نه فرمانی نه وی کړې او هېڅکله به موږ د دنیا محبت دومره په خپلو زړونو کې نه وی ننیستی چې د هغې د وجه نه موږ نه آخرت خرابه شي، د الله عز وجل بندګي موږ نه پاتې شي. صحابه سره د آخرت فکر دی، سوچ دی، د خپلو خواهشاتو ختمول غواړي، خپل ځان نه مرده کول غواړي. او موږ د دې خبرې کوشش کوو چې موږ د څنګه قوت والا جوړ شو، طاقت والا دې جوړ شو په اعتبار د شهواتو سره. نو دې طرف ته زموږ میلان ډېر دی، دې طرف ته زموږ توجه ډېره ده، دې طرف ته زموږ مینه او رغبت زیات دی. لیکن آخرت زموږ استاس نه هیر شوی دی، د آخرت فکر هم زموږ استاس ذهن ته نه راځي. د آخرت په غم کې یو ورځ هم فکر او سوچ ونه کړه. د آخرت د یېرې د وجې نه، د الله د یېرې د وجې نه موږ یوه ورځ هم چې دی په ځان باندې طعام خوراک څښاک بند نه کړه. موږ کې هغه صفات پیدا نه شو کوم چې په صحابه کرامو کې او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه به ژبه تاوله. ځینې صحابه به خوراک وو پرې بې خوده، خو لږه به ځان عادت کوو. ژبې تاول مقصد دا دی چې ای ژبې، ستا په وجه باندې انسان جهنم لولیږي. زه به تا غلط نه کاروم، نه به دې پرېږدم دې ته چې په تا باندې زه کنځلې چاره وکړم، په تا باندې زه الله عز وجل خفه کړم او ناراضه کړم، په تا باندې په دروغو ګواهي وکړم، په تا باندې دا وکړم دا وکړم، دې ته به دې ای ژبې نه پرېږدم، تا به زه کنټرول لاندې ساتمه. نفسه خواهشه ته خو د دې او دې شي غوښتونکې، خو زه به تا نه پرېږدم چې د دې طرف ته روان شي. د نفس او د شیطان مقابله پکار ده. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه هم دا کار کو. عمر تنه به چې دی کوم نعمت به چې خوښ شو ډیر به خوښېده، نو هغه به پرې خود د دې په خاطر چې د نفس مقابله وشي. صحابه کرام داسې وو چې کله به یو شی وخوړه وریاد به شو، تپوس به وکړو، لږ به پکې نقصان و، نو خلو کې به لاس نه نیسه، ځان له به الټی راوستلې او هغه به توکړلې. لکه عمر تنه دا کار کړی و، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دا کار کړی و. عمر ابن عبدالعزیز ته به لږ خوراک راته او هغه به ګرم و، ترکاري به وه. ورته کوم ځای کې دا ګرمه کړله؟ ډېر وخت نه دا ګرمه ترکاري به راتله. ویل دا د لنګر په هغه اور باندې چې هغه به باقي پاتې و، یعنی مانا اور مړ شي او آخره کې سکاره پاتې شي په دې ګرمو د بیت المال د مال نه. هغه ویل که د قیامت ورځ شي الله مانه پوښتنه وکړي، زه به الله له څه جواب ویم؟ نو ایسته دا عمل یې شروع کړه چې بس تاسو حساب وکړي، حساب څومره وخت راهیسي چې تاسو په دې سکرو باندې ما د پاره ترکاري ګرمه کړې، د هغې وخت نه څومره روپۍ کېږي هغه په ما باندې حساب کې اندازې ولګوله او هغه ټول روپۍ بیت المال ته ورکړلې، سبا ورځ الله ما په دې راولنیسي. د دې وجه نه سهل په ناو باندې عالم دی، هغه فرمایي من اکل الحلال، چا چې حلال وخوړه نو د الله اطاعت به کې، که خوښه یو که خوښه نه، ومن اکل الحرام، چا چې حرام وخوړه د الله نه فرمانی به کې، که خوښه یو که خوښه نه. نو قدرمندو، د آخرت فکر پکار دی، د آخرت غم پکار دی، او د خپل ځان په باره کې چې دی سوچ فکر پکار دی، د خپل اهل و عیال په باره کې سوچ فکر پکار دی، او په تقدیر باندې چې دی صحیح ایمان دا ضروری دی، او د تقدیر په مسایلو کې چې دی د شک او شبهې نه ځان ساتل پکار دی. د تقدیر مسئله چې ده موږ ته د الله عز و جل نه یره راخیره چې ای انسانه عاقبت به دې څنګه وي، په دې خپل عمل مه مغروره کیږه، په دې خپل عمل باندې اعتماد مه کوه، بلکې عمل لا زیات کوه او د الله نه دعاګانې غواړه چې یا الله هر څه ستا په اختیار کې دی، ته هر څه کولی شي، ته په هر شي باندې قادر او قدرت والای، ته کولی شي چې تقدیر هم بدل کړي. یا الله ته کولی شي چې ما په هغه خلکو کې حساب کې
چې کوم نیکبختی او کولی شي چې ما د هغه خلکو د دائرې نه وباسي چې هغه بدبختی. نو د الله نه داسې دعاګانې طلب کول پکار دي او صحیح توجه الله طرف ته پکار ده. شپه ورځ د آخرت په فکر تیرول پکار دي، د آخرت په غم کې تیرول پکار دي، د آخرت نه یوه لحظه وروسته کیدل، د الله د بندګۍ نه یوه لحظه وروسته کیدل، د الله د اطاعت نه یوه لحظه وروسته کیدل، او دغه شان د الله رب العالمین سره د تعلق او ساتلو نه یوه لحظه وروسته کیدل، والله العظیم دا ناکامي ده، دا نقصان دی. دې ته باید موږ تاسې متوجه شو او هغه عمل ترسره کو، هغه کار وکړو چې په هغې باندې موږ نه الله رضا کیږي، آخرت پې موږ ځان دپاره جوړولی شو او د الله عز وجل ملاقات موږ ته پې حاصلیږي، آخرت مې پې ښکلی کیږي او ښایسته کیږي، نعمتونه د آخرت موږ ته پې حاصلیږي. والله العظیم چې الله د چا سره وعده کړي هغه وعده الله خپل د هغه خلکو سره ضرور پوره کوي، او زموږ الله موږ سره دا وعده کړې ده چې که تاسو ایمان راوړو، نیک عمل مو وکړه او زما د رضا حسن مو کړله، نو زه به تاسو ته ښایسته ژوند نصیب کړم چې هغه د آخرت ښایسته ژوند دی. الله عز وجل دې موږ او تاسو ته د آخرت ژوند ښایسته کړي، او الله عز وجل دې موږ له توفیق راکړي چې د الله صحیح بندګي وکړو، د الله اطاعت وکړو. راځو په باب د تقدیر کې در لسم لمبر حدیث تا. وعن ابي موسى رضي الله تعالى عنه قال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخمس كلمات فقال ان الله لا ينام ولا ينبغي له ان ينام، يخفض القسط ويرفعه، يرفع اليه عمل الليل قبل عمل النهار وعمل النهار قبل عمل الليل، حجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما تها إليه بصره من خلقه، رواه مسلم. أبو موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه سخر روایت دی فرمای یوزل رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته خطبه کړه، قام فینا رسول الله بخمس کلمات په پنځو خبرو سره، او ارشاد او فرمایلو محمد صلی الله علیه وسلم ان الله لا ينام ولا ينبغي له ان ينام، الله نو دکیږي او دا هغه د شان سره مناسبه نه ده چې ودی شي. یخفض القسط ويرفعه، دغه الله عز وجل چې دی یخفض القسط ويرفعه، تل ښکته کوي ويرفعه پورته کوي، د تل پورته کول او ښکته کول هم د الله په اختیار کې دی. یرفع الیه عمل الليل قبل عمل النهار، پورته کیدی شي دی الله ته عمل د شپې مخکې د عمل د ورځې نه، او عمل النهار قبل عمل الليل، او عمل د ورځې مخکې د عمل د شپې نه. حجابه النور، د الله عز وجل حجاب پرده هغه نور دی د هغه د مخلوق په منځ کې. لو کشفه لأحرقت، که الله عز وجل دغه پرده اوچته کړي، لأحرقت سبحات وجهه، نو خامخا وبسوزوي د الله عز وجل د مخ په لوشي، منتها الیه بصره من خلقه، تر هغه ځایه پورې چې د مخلوق نظر هغه ته رسیږي. منتها الیه بصره من خلقه، تر هاغه ځایه پورې چې رسیږي نظر د الله عز وجل اغیز ته، من خلقه د مخلوق د الله. لو کشفه لأحرقت سبحات وجهه، کچیرته الله عز وجل دا خپل پرده چې دی دا را لوسکی او دا پرده لری کی، لأحرقت سبحات وجهه منتها الیه بصره من خلقه، نو خامخا وبسوزی هغه پلوشی د مخ د الله هغه چې انتها ته رسیږي. منتها الیه بصره من خلقه، کوم ځای پورې چې انتها ته رسیږي الیه هغه ته بصره حد نظر د هغې، من خلقه د مخلوق د هغه نه، نو هغې ځای پورې به چې دی دا ټول وسوزیږي. رازو تشریح د حدیث ته، محدثین فرمایي دا حدیث سید الاحادیث دی، لکه آیت الکرسی چې سید الآیات شمارلی شوی دی. وجه دا ده چې په دې حدیث کې د الله صفات ذکر دي چې هغه دلالت کوي په کمال د الله تعالی باندې. الله عز وجل لا ینامو دا صفت سلبی د الله دی، الله باندې خوب ناراضي غفلت، لا تأخذه سنة ولا نوم. او د الله به سلبی صفات دوه قسمه دي، یو سلبی محضه چې متضمن نوي صفت ثبوتی او کمال لره، او دا د الله رب العالمین د پاره نه دی ثابت، لکه د متکلمینو دا وینا ده چې لیس بجوهر ولا عرض ولا متبعض ولا مصور، په دې کې کمال نشته، په دې صفت کې
نو د صفت د الله لپاره سلبی صفت نشته چې د هغې په مقابله کې ثبوتي صفت د الله لپاره نه وي. دویم قسم هغه سلبی صفات دي چې متضمن دی صفت ثبوتي لره، لکه لا ینامو، دا متضمن د علم او قدرت د الله لره. دا الله ولې نه ودی کیږي؟ لکمال علمه و قدرته و عدم احتیاجه، ځکه چې الله علم او قدرت کې کامل دی او محتاج نه دی، نو خوب ته حاجت نشته. د صفات د الله چې سلبی صفات دي هغه ډیر زیات دي، دغه صفات او د صفات ثبوتی او خو بیا د الله شمار نشته، ډیر زیات دي. بیا د انبیاء علیهم السلام طریقه په صفات د الله کې اثبات مفصل او نفی مجمل په خلاف د طریقې د متکلمینو چې نفی مفصل او اثبات مجمل کوي. یخفض القسط و یرفعه، قسط انصاف ته وایي، دلته مراد میزان دی، ځکه په میزان باندې د انصاف تقسیم کی، لکه چې د ابو هرره په حدیث کې دا راغلی او وروسته به ذکر شي. نو معلومه دا چې دا الله عز وجل تله د چا جګی ول چا چې کل یوم هو فی شأن منارفم، نو دې ته پکې اشاره ده چې د خلکو په منځ کې او په مابین کې په عدل فیصله کول. یا د قسط نه مراد رزق دی، ځکه قسط حصی ته وایي او رزق د هر مخلوق حصه وي. نو قسط چې د مراد نه رزق دی چې په هغې کې زیاتوالی کموالی الله تعالی راولي موافق د خپل حکمت. په حدیث کې رد دی په قدریو باندې چې د تقدیر نه منکر دی. سبحات وجه جمع د سبحتن ده، پلوشي د مخ ته وایي، یعنی تازگی او انوارات د مخ د الله، او جلال مراد دی یا محاسن مراد دی. سبحات نه مراد دی انوار او جلال مراد دی یا محاسن، ځکه حسن د مخ چې کله ولیدلی شي نو خلق به سبحان الله وایي تعجب د وجنه. من دعا الیه بصره من خلقه، دلته د بصره ضمیر یا الله ته راجع دی، او د الیه ضمیر ما ته راجع دی، او من خلقه بیان د ما دی، یعنی که الله حجاب لري کړي نو د الله د مخ پلوشي به هغه مخلوق وسوځي کوم ته چې د الله نظر رسیږي، چې هغه ټول مخلوق دی. نو په دې کې د الله د بصر او احاطې په ټولو کائناتو کې ذکر دی. یا د بصره ضمیر ما ته راجع دی ما ته، او من خلقه بیان د ما دی، او د الهی ضمیر چې دی وجهه ته راجع دی، یعنی څوک چې الله ته وګوري هغه به هلاک شي، خو حجاب مانع دی د نظر کولو نه د الله تعالی ذات ته. یعنی من توها بصره الی الله تعالی، یعنی کوم ځای پورې چې د مخلوق نظر رسی الله ته، نو دا ټول به ایسته چې دی هلاک شي، لیکن د هلاکت نه مانع هغه د الله حجاب دی او د مخلوق نظر نه لګېدلې. نو د الله عز وجل د مخ پلوشي دا دومره او انوارات او جلال او محاسن دومره زیات دي. نو حدیث کې د الله عز وجل دوه قسمه صفات، ثبوتي صفات او سلبي، او په دې دواړو باندې ایمان لرل پکار دي. ثبوتي صفات د الله له ثابتول، او سلبي صفات د الله نه نفي کول، او د هغې په مقابله کې ثبوتي صفت الله ته بېرته ثابتول، او په الله باندې صحیح عقیده ساتل، د کمال قدرت او د کمال علم چې الله کامل قدرت والا او کامل علم والا دی، او هیڅ یو شي ته محتاج نه دی بلکې مخلوق الله له محتاج دی. الله عز وجل دې موږ تاسو د عمل توفیق را نصیب کړي. دا و زمونږ د نن ورځې درس. د بیا د پاره چې زګل احمد توحیدی ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم، په الله مسپارم، الله ممل شاه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګور کافران ست د فکرو خراب ول غاړي، ګور کافران ست د فکرو خراب ول غاړي، شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ول غاړي، شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ول غاړي. ته هم غیرت وکړه لیکن پس لشکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لاد پیغمبر کوا، تهم غیرت وکړه لیکن پس لشکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لاد پیغمبر کوا، امر بالمعروف مسلمان نہیں لمنکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لاد پیغمبر کوا، سم صفا عمل کو کلی لاد پیغمبر کوا. Thank you.